یوازې خپل د بقا او د فنا جنگ نه کوو. موږ یوازې د پاکستان د فنا او د بقا جنگ نه کوو. موږ د ټولې دنیا د انسانیت د بقا او د فنا جنگ کوو. چې دغه د مجاهدینو د ټولګي ته راغلو، چې د رښتیا مبارک چې دا مجاهدین وکیل صاحب ډېر په تفصیل باندې خبرې وکړې او په تیرات کې سیاست خبره کول او د فلسفې خبره کول دا پورې زده کړې کول دی. د سیاست دا زده کړې کړی دی، هغې نه دا ټول هغه سیاست کړی دلته ډېر استادان دي. د سیاست شعر خانګونې په فلسفیانه انداز کې هغه شپاړسم نه دی کړی او پی ایچ ڈی نه دی، خو د پوهې په لحاظ باندې دی. د هغه شنې جنډې او د پلوې جنډې د هغه ایجنټ نه څوک تر نواز شریف ایجنټ دی، څوک تر لارکانې ایجنټ دی. د هغې نه ماته ډېر قابل قبول او خاص ښکارېږي چې دی په خپله لار باندې. نو دلته به د سیاست هغه خبرې نه کوو چې مونږ څوک یو، دا پارټي څوک ته تاسو ووینئ، تاسو ډله ده، پښتنه ډله ده، او چې کم کردار د هغې په ماضي کې پاتې دی، کم کردار هغې لوبوي، او د کم کردار لپاره هغې خپل آینده لار ټاکي، هغه په ډاګه په میدان باندې چې وکیل صاحب تاسو د هغې په تفصیل باندې سمندرې په کوزه کې بند کړو تاسو تجربې کړو شو موجوده حالاتو کې چې مونږ یو کمو مسایلو او چیلنجونو سره مخامخ یو، دا هم پټه خبره نه. پښتون قوم په خصوصي توګه باندې د کومو مسالو سره مونږ مخامخ یو، یس یو حل دی او هغه حل دا دی چې دا کم زمانه لسم دولسم ورځ ده، او زه اوس فبراری د هغه کوټې نه راکوز شومه چې دا انقلاب او دا بدلون راتلونکی دی. یوه ګنټه لښ شوم دا مهر شو د تاسو غواړم فبراری نه پیدل دا خلکو ډېره مینه وه پرېښودې نه په دې وجه باندې لږ لټ شوم. د هغې ستاسو نه بخښنه غواړم ګنټه مونږ نه لیټ راغلو. وکیل صاحب استاسو دا مشران زمونږ سره ای دا لسمه ورځ ده چې زمونږ د ورځې دوه د پروګرامونه ای علی خان دا سره ای زمونږ د یونین کونسل صدر دی، د ده نوم نوانه بی نو انقلاب د پاسه د دې غرونو نه شروع شو.